السلام عليكم. دا نوی ویڈیو مونږ را وړل تاسو لپاره، او زم دکاندار صاحب په دې کرسۍ ناست دا به تاسو ته چې چینل به سره سبسکرایب کوي، لایک کوي، شیر او سرم کوي ویډیو، که نه تاسو ته بس پخپله دی ووایي. نوی جوړې راغلي ښه مزیدار سیل پرې لګېدلی، دغه باقاعده پرې لیکللي سیل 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 سیل. مرغری تاسو څه وایې؟ ها جی هلکه تاسو څه وایې؟ زه به دا ووایم چې لکه دا چینل به سبسکرایب کوي اورې، نو دا چې لکه مونټایز یې ولکه یې اورې. بس ته ده خو دقه وینا ده. دام د سیل جوړی دی تاسو کتلې شي خبره پیدا خپل دې اخر پرایس ته 1300 روپے دا را چاینا مال کتر شي دا ټولي جوړی چې کوم پرتی دی سیل نه خبره پیدا نا بره چې کمی جوړې لګېدلې په دې ټولې سیل دی د دقه سر شنې جوړې نه واله داسې پسې راځه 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 را ښکته چې کومې په ډیمو کې لګېدلې په دې هم سیل دی د دېس ګنو پورې بې سیل دی او بیا چې کومې داسې راشي په دې شاپرو کې دغلته پرتې دي نو په دقې هم ټولې سیل دی وګوره ښه به قاعده تاسو کتلی شئ که نه بس نورې دقه صدقه نشته بس دا کتلی شئ جوړې ښه به قاعده خرڅېږي د سیل جوړې دي دکاندار